السلام علیکم شاګردانو الله دې وکړي چې روغ جوړ به سره راځو د نن سبق چې دی هغه بیا هم انګریزي جملې دي داسې جملې چې موږ یې په ورځني ژوند کې بیخي ډېرې استعمالوو دا ویډیو در پیله سره وګورئ تقریبا 50 پر به تاسو به شی ډېرې جملې زده کړئ راځئ راسره ووایاست در چا خواهش دا یې چې په انګریزي کې خبرې وکړي خو دې ته داسې ماحول نه برابرېږي نو زه کوشش کوم چې هر ورځ تاسو ته ښې ویډیو جوړې کړم د ګرامر او د ورځو تر څنګ تاسو ته داسې جملې هم در برابرې کړم I slept while walking. I slept while walking. زه د تګ پر مهال شوی شوم پښه مې وښویېدله یا روان وم شوی شوم Don't talk while eating. Don't talk while eating. د ډوډۍ خوړلو پر وخت خبرې مه کوه He slept while studying. He slept while studying. هغه د مطالعې پر وخت ویده شوی د مطالعې په دوران کې ویده شوی I will also accompany you. I will also accompany یا accompany you. زه به دې هم ملګری سم زه به هم در سره سم Don't twist the words. Don't twist the words. خبرې مه سره پیچه دلته words معنا خبرې twist سرخول پیچل لکه شربت الدوا سرپوش I pledge you. I pledge you. زه تا ته وعده در کوم یا زه ستا سره وعده کوم I miss you a lot. I miss you a lot. زما ته ډېر یادېږي When you will come to us. When will you come to us. زموږ خوا ته کله راځې Is everything all right at home. Is everything all right at home. کور کې خو به هر څه سم وي یعنې کور کې هر څه سم دي How is your health. How is your health. صحت ستا روغتیا څنګه ده صحت څنګه دی Don't watch TV while studying. Don't watch TV while studying. دلته studying راځي انجن ما سیر سوی د مطالعې پر وخت ټي وي مه ګوره Don't scuff your feet while walking. Don't scuff your feet while walking. چې روان یې پښې مه څکوه درپسې پښې مه درپسې کشوه یا څکوه که ویډیو در پیل سره وګورئ دومره جملې به زده کړئ بیا به ستاسو په سپیکینګ هېڅ مسله نه وي He cried while laughing. He cried while laughing. هغه خندل په ژړا سو You can come to my home at any time. You can come to my home at any time. ته هر وخت زما کور ته راتلی سې By what time will you reach there. By what time will you reach there. ته به هلته څه وخت رسېږې Could not think before. Could not think before. مخکې دې سوچ نوس کولی At least talk to me. At least talk to me. لږ تر لږه ما ته خبره وکړه یا زما سره خبره کوه I don't want even to see your face. I don't want even to see your face. زه ستا مخ لیدلی نه غواړم زه نه غواړم ستا مخ ووینم I will not be responsible for it. I will not be responsible for it. زه د دې ذمهداره نه یم زه بیا ذمهواره نه یم When did it happen. When did it happen. دا کله پیښ شول Clean it up at once. Clean it up at once. دا فوراً صفا کړه ژر یې پاکه I won't say it again. I won't say it again. زه دا بیا نه وایم I will drop you. I will drop you. زه به تا کښته کړم دلته نه لیکل شوی دی تا کښته کړم شوه کړم Rinse your mouth. Rinse your mouth. په خوله اوبه وګرځوه He is a jinx. He is a jinx. هغه ناسدی منحوسه دی When do you get up. When do you get up. ته څه وخت کښېنې راپاڅې Why does this always happen to me. Why does this always happens to me. زما سره ولې همیشه داسې پیښیږي ولې داسې کیږي Can I get your number. Can I get your number. آیا ما ته ستا نمبر میلاویدی سي آیا زه ستا نمبر ترلاسه کولی سم I am just kidding. I am just kidding. زه صرف ګپه کوم زه دغې ګپه کوم خالي ګپه کوم I couldn't sleep at night. I couldn't sleep all night. ګرده شپه مې خوب نوس کوی ټوله شپه مې خوب نوس کوی What did you eat today. What did you eat today. نن دې څه خوړلي دي Do you know the way to the station. Do you know the way to the station. آیا د سټیشن لار معلومه ده Why do you trouble yourself.
Why do you trouble yourself? ته ولې تکلیف کوې؟ ته ولې خپل ځان په تکلیف کې اچوې؟ vacate the place. vacate the place. ځای خالی کړئ. څوک چاته وایي ځای، کور، کمره، دا خالی کړه. will you do one thing. will you do one thing. یو کار به نه وکړې، یو کار به نه وکړې. something is fishy. something is fishy. خامخا یو خبره ده. د دې لپاره موږ یو بله جمله په انګریزي کې استعمالوو. something is there is something at the bottom. اب په اردو کې وي دال میں کچھ کالا ہے. هغه دپاره دا هم استعمال دی. something is fishy. مننه ګرانو شاګردانو، دا زموږ سبق و. د نن سبق جملې ولې. که مو خوښ شوی وي کمنټ کې اظهار وکړئ چې څنګه سبق ولو او نور کوم سبق درته ووایو.